الرحمن الرحیم الحمدلله د تیر پسیر نن مو شو کولای چې دوه وشتم د روزی کې هغه مستحقینو ته چې تاسو په دغه تصویرو کې وینئ او مخکې اورول مصايبه مو کو هغه اړمنو کورنیو ته چې البته زما آواز دی اوري چې داسې کسان ولته چې بیګاله پاره چې نه درلوده الحمدلله الحمدلله د دنیا د خیره مرحوم حاجی زین العابدین چې سپورټ کوونکی ډاکټر حیثه مفتاودین ده او زه د لغمان ولایتي مسؤول یم قاری صاحب جاوید مشاور ده د ټولو په همکاری نن مو هغه مستحقینو ته چې هغه د 15 کلو نه تشکیل شوی ده چهاردی خو ډیر لوی ده چې تقریبا 14 کلی لري خو په مجموع کې چې موږ سروې کړی په 15 کلو تقسیم کړی چې هغه کې چهاردی راځي چایستانه راځي ډوپی راځي ملایان راځي قلی پالوان نو دغه کلی الحمدلله پرون لاړلو په همدغه حق روزه کې ویشتم کې چې قاری صاحب جاوید دی الله ورته اجر ورکړي په دنه چې مریضم او یو ځای لاړو سروې مو کوو او هغه سروې مو کوو چې مخکې هغه قصه وکړو چې واسطه پکې نه وو ټول مستحقینو زما آواز دا ټول اوري یو دانم که دکې مستحق نه نو خدای ناخواسته غاړه دی بند ملکانو یې بند چې موږ کورو ته خو لاړو که موږ یې غولولی سو خو الحمدلله الحمدلله چې ټول به مستحقین او موږ دې سره کومک وکړم بنیادی خیریه زین العابدین داسې یو بنیادی خیریه دی چې تل مدام دپاره یې مظلومو کورنیو سره مرستې کړي دي دغه دوه نیمې میاشتې تقریبا کیږي او د دغې زین العابدین خیریه بنسټ سمدستي چې مشري کوي حاجي صاحب مفتاح الدین لغمانی دی الله دې ورته خیرونه ورکړي نن د چاردۍ کلي ته ور رسېدلی دی چې د چاردۍ کلي نه موږ اتیا خواوشا بې وزله کورنۍ راغونډې کړي دي د مولوي صاحبانو په همکارۍ د سپینګیرو مخورو په همکارۍ باندې هر کور ته موږ ورغړي وو په هر کول کې موږ ته نشاني کړي دي چې دا مظلوم دی ټولې پیښې دي ویلې ده نو موږ د روژې دویشتم دی موږ افتخار کوو په دغې نننۍ دغې کې موږ سره موجود دي اوړه یو بوری وریجی یو بوشکه غوړی او یو کیلو چې حاجي صاحب الله دې ورته خیرونه ورکړي ماته ویل چې دومره بې وزله کورنۍ دي دا هم ورسره زیات کا او دا لړۍ موږ کالو سر دوام ورکړه موږ ته د حاجي صاحب د خوانه امر شوی چې کالو سر دغسې بې وزله کورنۍ را پیدا کړي فقیرانو ملک دی دا د غریبانو ملک دی واقعت سره او دلته چې کوم حاجي صاحب چې کوم صداقت کې یا اخلاص کې الله دې ورته دربار کې زکات دې قبول کړي دا د مسکینانو حق دی او دا زکات د خدای مال دی دا د مال خیره دی د خدای مال دی دا به هغه چاته ورکړي چې هغه مسکین او فقیر کونډي روندي یتیمی مظلومی د هغې حق ده او دا حق به د هغې ته سپاري نور تجاران نم دا هیله دی د ټولو هغه کسان چې هغې شتمني لري مالدار خلک دي او مستعد خلک دي نو هغې باندې زه دا غږ کوم چې د اسلام د اراکین ځینې باید ځان پوه کړي او د اسلام په چوکاټ کې راځي دغه خوارو غریبو مسکینو فقیرانو سره د خپل د مال هغه چې کوم الله تعالی تاسو باندې حق کړی دی هغه ورکړئ چې تر څو دغه نور مسلمانان هم د خپل حوایجو او د خپل دغه مشکلاتو نه ځان وباسي د ستاسو په مال باندې چې یو فقیر یو مسکین الله تعالی یو هغه ورته سهولت راولي دا تا لپاره به هم د سعادت یو د تاسو لپاره به هم د کامیابۍ د دنیا او د آخرت وي لیکن قرآن عظیم الشان کې خدای پاک فرمایي چې کوم کسان مال د خپل د خدای په لاره کې ونه لګي
نو هغه ته به د مال په اخرت کې لکه ټول کې ګوتې خو دې شو دا هغه جګړه ورباندې سره شي نو زه د فقیران ته مالدار خلکو ته دا وایم چې ګورم راځي د دغه عذاب زمینن ځان په دنیا کې خلاص کو او دغه مال دې خدای حق دې د مسكين حق دې دا وخت باید اوسپارو چې تر څو د دنیا کامیابی درته حاصل شو د اخرت کامیابی درته حاصل شي او ان شاء الله د زکات کې یو خلاص تا دې خاصر دا چې هغه کله چې ته د خپل مال زکات واسي نو الله پکې نورم برکت دی الله پکې نورم درته دی دنه به دچن بدل خپل پات بدل